إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرینو مسلمانانو دار سنا مخی تاسو ټولو ته ستړي مشي وام په خیر علي وام اهلا و سهلا و مرحبا وام چې تاسو دې اجتماع ته لره لره نه تکلیف کړی دی راغلی یې کړهام کړی دی پیسې هم لګولي دي ضروري کارونه به هم پرېښودي. زما دعا دا چې الله دې تاسو ټول اجر عظیم درکړي. سمیلمنو سره به ما ستړي مشي کړي خیرالي به مې ویلي چا سره به نیم میلاو شوی زما زړه غواړي چې هر یو ملګري ته د زړه د کومې خیرالي وم مصافحه وکړم معانقه وکړم. ملګری زیاتی سمیلاو شي سمیلاو نشي دا با زما خوش قسمتی چې هر یو ملګری سره زمیلاو شم او په خیراله وام. وګڅوګم دای سره ستړي مشي او نشي په خیراله او نشي نو دا اس کلام محسوس کوئی چې زمون په زړه کې ستاسو قدر نشتا احترام نشتا بلکې موږ د زړه د کومې نه تاسو خیر علي وایو او زمون په زړه کې ستاسو ډیر زائد او ډیر احترام دی دغه تاسو خالص دا عقیده په بنیاد د عمل په بنیاد د قران او د سنت په بنیاد دې ځای او تکلیف وکړي. د اجتماع متعلق اراز و مقاصد او نور مسئلے او انشاءاللہ منگا آئندہ وقت کی گجوندی ماسوتان کی ازمال اکدائی ٹیم راکئی نظمہ بیا انشاءاللہ دائی تفصیلی بیان کو نن چونکہ زمانگا دا یہ وشتما اجتماع دا دینا مخ کے شل اجتماعات تیر شوی دی گویا کہ شل کال اوشو او دا یہ وشتم کال دے دا سے معلومی گی لکا پرون چھ ما بسوچو نا کول تخیل کے بروانم دا اجتماع سوچ با میں کو داغی فوائد داغی دا پارا موانی داغی دا پارا خرچی داغی دا پارا انتظامات نو کلا کلا با چھ ما آغا سوچ کو زبابو گنیدم با ما با غنی زک زک شا چھ دا اجتماع دا دور لوی پروگرام دا زما دا واسا ندے بیا بزه یو قدم بشاشم بیا بدغه څه سوچونه او کله یو منصوبه کله بل منصوبه دا الله کرم او دا الله احسان چې مال ډېر ښه مرګري راکړیو او دا مرګرو په تعاون دا مرګرو په مرګرتیا چا مالی تعاون چا بدنی تعاون چا دعاګانو تعاون کو
اجتماع الله روانه کړه هغه دې حد تورا سیدا چنن موږ څنګه دا غي د زایلو زای نشتا په دې کې د ابتدا ما سره زما د ضلع مرګري مولانا مومن ګل صاحب مولانا شمس العادی صاحب مولانا محمد فیاض صاحب او زمنګ د ضلع امیرو مولانا حاجی دلبر صاحب الله دې ول جنتونه ورکی او الله دې هغه جان خسته کی دډاګای دلبر خان جی صاحب چې هغه زمنګا ډیره مرګرتیا کولا منډي ویوالي سنور مرګریو او زمنګ د ضلع امیر او زمنګا مدرس مولانا صاحب او دارنګي زاهد صاحب زمنګا د ضلع امیر مولانا مفتی اکمل صاحب او زمنګا د ضلع ناظم مولانا زاهد صاحب زمنګ د پنځپیر د تنظیم هر یو رکن او هر یو مرګره چای حاله زالي کوي منډي وای اول داوا چې زما په خپل ولاړم بلچی برا سخوا او نن زه تماشا کوم او مرګري منډي وای او کار کوي دا الله احسان دے دا الله کرم دے دا الله مهرباني دا او د دې بنیاد په اخلاص باندې وو نو د اخلاص کار هغه چاره ناکام ناراضي بلکې هغه مخکې زی او هغه په مخکې رواني پدې کې ډېر خراندان راتل سباداسي او چای خپل مقاصد لراتل سباداسي او خپل شهرت لراتل سباداسي او غیبا دنیا ته ځان خودلو لپاره راتل سباداسي او چای بس نور سم مقاصد والحمدلله ثم الحمدلله دا میدان الله پاکو دا د پاکو خلقو میدانو او دیتا الله پاک خلق راوستل او پاک خلق به ان شاء الله دیتا راولي دا ساسو ټولو دعاګانې دي ساسو ټولو مهنت ده ما قتل دا فیسبوک نن زمانہ کې د اطلاعات یو بهترینه ذریعہ ده نو دا باجاور نیونی تر کراچای پوری پارا جوا کې مرګرو دعوتی پیغامونه چلول چا په عربی کې چا په پښتو کې د پنجاب مرګرو په اردو کې ګجرو په ګجرای کې چا په انګلیش کې داسې او اجتماع چې داغي پیغامات هر یو مرګره خپل ذمہ داری ګڼي داغی اشاعت او داغی دعوت خپل ذمہ داری ګڼي هغه واحد ادا اجتماع ده داسې او اجتماع چې خالص توحید پتنګان داسې او اجتماع چې پای کې دنیاوی اراز او مقاصد نه او پای کې صرف د الله رضا او د هغه لپاره خلک راغونډيږي نو هغه د پنځپیر اجتماع ده پدې کې علما پدې کې طلبا پدې کې عوام پدې کې ډاکټران پدې کې سکول او یونیورسيټي ځوانان هر طبقه پدې کې شرکت کوي او غیر راضي او پدې کې خپل حصہ اخلي جولای ډاکې جیبونه ډاکې د خوشحالو او واپس وطن ته ځي او دا دعوت په مخ کې بیاي الله دې دا آباد لري دا اجتماع مختلف ادوارو کې رااله ما ته یاد دي زموږ غالبان سالورما پنځمه اجتماع او هغه ځای کې سټیجو او مارچ میاشوا او تیز باران وریدا او تیز سیلای وا قاضی حسین احمد جماعت اسلامی امیرو اگر اغلو نو هغه د بیان ټیمو او ډیر تیز طوفانو
نو زمونږه مرګرو چې اوس ما ته هغه منظر مخې مخې ته کېږي علماو طلباو او د بانسونو سره هغې مختی وو او طوفان به چې کله تر پالو چتو نو هغه بان سره به هغه مرګري اوچت شو څلوره پنځه به ورسره نښتي وو خپې به په ځمکه نه لګېدې هغوی به په هوا کې هغه بانس نیولی وو خټې مې باران مو او هغوی ولاړو او هغه اجتماع مونږه سر ته رسولې وه مونږ چې واپس مدرسې ته لاړو قاضي حسین احمد الله دې وبخي ما ته وایي زما وی چې زمونږه ملګري هغه ډېر کلک دي اما وایي زمونږ ملګري په خپل موقف ډېر مضبوط دي خو ما چې ستاسو ملګري ولیدل د اشاعت والا مې ولیدله نو داسې ملګري ډېر کم پیدا کېږي نو ما وخندل ما قاضي صاحب یا به ته او یا به نه زه به یم او یا به نه یم خو دا ملګري انشاءالله چې نن سوره دي چې 10 کاله تېرېږي نو بیا به موږ سره ځای نه وي او ځایولی به یې نه شو هغه خبره نن زما مخې مخې ته کېږي کاش چې حضرت شیخ القرآن وی هغه دا اجتماع لیدلی وی کاش چې د هغه ملګري چې هغې تکلیفونه تېر کړي وو هغې وی او هغې دا اجتماع لیدلی وی یو داسې وخت و چې د پنجپیر د خوړ غاړه د مشرکینو پیرانو د ملنګانو او د مبتدیینو مولیانو نه ډکه وه او ټول شیخ القرآن پسې اپه کړې وه لښکر یې کړی و راغلي وو شیخ القرآن یوازې و نن هغه ځایونه که هغه د خوړ غاړه ده که هغه پټي دي که هغه لارې کوڅې دي هغه د موحدینو نه ډکې دي علما دي طلبا دي عوام دي دنیا دا او هر لاره کوڅه ډکه ده او هر یو د پنجپیر سړی هغه ته په خیرالي وایي هغې قدر کوي هغې په راتلو باندې خوشحالیږي دا د خدای قانون دی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بادشاہ ته خط ولیږه او بادشاہ ابو سفیان ودرو او د هغه نه تپوسونه کوي یو تپوس یې ترې دا کړی و چې ملګري کمیږي او که زیاتېږي ابو سفیان ورته وي د هغه ملګري زیاتېږي او ملګري په هغه باندې مین دي د هغه سره مینه کوي د هغه سره محبت کوي الحمدلله ثم الحمدلله نن هغه مینه هغه محبت هغه خلوص که د هغې نمونه څوک ګوري نو هغه د جماعت اشاعت توحید و سنت دا ملګري د دوی مینه د دوی محبت د دوی خلوص د دوی خودداري چې د هغې مثال دنیا کې بل څوک نشي قایمولی تاسو ته یو خبره کوم مونږه دا اجتماع کوو ډېره نه کوو چې مونږه په چا باندې روب واچوو یا مونږه حکومت او دنیا ته وښیو چې مونږه ډېر خلک یو او مونږه ګورې داسې کوو او مونږه داسې کوو مونږ دا کولی شو او مونږ دا کولی شو نه مونږه عاجزان یو کمزور یو یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید من ضرور نه یو من بدمعشان نه یو من کمزور یو من غریبانان یو من عاجزان یو زمون مقصد دا نه چې موږ د اقتدار والو موږ د کورسای والو نه زمون مقصد دا دی چې په دې ملک امن راشي د ملک خوشحالي راشي او امن او خوشحالي هغه یو څو څیزونو باندې راځي یو امن راځي د الله په کتاب دویم امن راځي د توحید په اشاعت باندې
او قرآن د دې ذکر کوي د امن خبره چې کوي نو الله وایي واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتی اخوانا تاسو د یو بل دشمنان وای امن مفقود امن رکو امن نو هغه ختم کو تاسو رونه وګورو فالف بین قلوبکم الله فایوی یو بل کی زړه ورستل دا سیمینه پیدا کړه فاصبحتم بنعمتی اخوانا تاسو دا الله په کتاب دا الله په نعمت روړه وګرځیدئ دویم امن راضی په توحید الله وی الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون چې ایمان راړ توحید ومنه او بیا شرک د هغې سره یو ځای نه که دی لامن دی وهم مهتدون او دی په سمه لار روان دي حضرت شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي د جماعت ارشاد توحید و سنت بنیاد هغه ایښودی و د هغه دوه استادانو یو استاد په توحید کې حد ته رسېدلی و بل استاد په انقلاب کې حد ته رسېدلی و یو دا هغه استادو مولانا حسین علی نور الله مرقده دویم دا هغه استادو مولانا عبید الله سندی رحمت الله علیه عبید الله ابن اسلام مولانا سندی چې ورته وایي دا دوه استادانو دا هغه او د دواړو اثر حضرت شیخ القرآن اغستی و د دې وجه کې دوه صفتونه و یو صفت په توحید باندې کلک ولاړو او په دې باندې سودا چرې نه وکړي او دویم هغه کې انقلابي اثر و کراچۍ کې مولا راتوي وی شیخ القرآن نور الله مرقده کراچۍ ته راغلی و رومي ځل باندې چې راغی موږ په یو مدرسه کې سبق وی باغ حضر مدرسه کې او مدرسو وی من طالبانو وی من دیوی چې ذکر اچای په بل واوړي د مایولي وی او مولا راغله کراچای تا او داغه په سترګو کې دا اثر دی داغه په جواب کې دا اثر دی داغه په خبره کې دا اثر دی چې چرته لاړ شي نو انقلاب راولي انقلاب براشي شرکیات او بدعات به ختم شي توحید او سنت بخور شي الحمدللہ ثم الحمدللہ دا اثر شیخ القرآن کی امو او دا اللہ ما تمرا منتقل کرے دا اللہ احسان دے او دا اللہ کرم دے دا اللہ مہربانی دا او مالا بیا چلم الحمدللہ اللہ را تخود لے سڑے اوچا تولے امشم وچه کلی راو گرزو ما نو بیا سٹم ماتی دا خدای ما تا چل خود لے او دا چل مالا رازیوم او دیر دا سی اوشو دا اللہ احسان او دا اللہ کرمو دا دی اجتماع خوبونا با منگلی دل سوچونا با اکول الحمدللہ کا اجتماع نندی حد تورسی دا چدائی پا افتتاح کی دورا خلقی جو خلقو پا اجتماع کی دورا نہیں چاگا افتتاح منکولا کلا دا کار دا اجتماع خو پریدا چا دا کار اجتماع منکولا دورا دنیا را جمعوا چا دا بل چا پا اجتماع کی ہم دورا خلق دی دا اللہ احسان او دا اللہ کرم دے علماء دورا دی چه من سخه زاینی چه چا چالا ٹیم ورکو مولانا شمس العادی راتا وی یار جی توائی چه وقتی بس کا نو بیا دا علماء نخلاصی گی نو مای دا خو گرزر تا پا یقین سروام کتا یو میاش اجتماع کی دی او بائی کی صرف 5 گھنٹے خوب لاورکے او یو میاش اجتماع یو عالم راضی او بیان کئی اشاعت دا علماء فارم دے دیکھ بیام علماء نخلاصی او یو خبر آرتا بلا کو اشاعت و توحید و سنت
دا د علماء فارم دی څنګه فارمی دا هر یو شي ځان لا دا سونو فارمی د اوخانو فارمی د کونترو فارمی د تاوسانو فارمی دا د علماء فارم دی دیتا چې امی سړی راشي نو هغه عالم شي بیا د قرآن درس کوي او د دینا چې ملاوزی هغه امی شي د دینا چې مقرر او خطیب وزي هغه امی شي بیا بل څه ورځي نه به د کانزلو دا دی جماعت کې خدای دا کمال اچولې په دې جماعت کې الله دا تاثیر اچولې او دا با انشاءالله دا درې ورځې تاسو وینئ چې کوم یو عالم راځي نو ته وایې یاره د ډېر ښکلی بیان وکړه داسې بیان به بل څوک ونه کي نو چې بل راشي نو ته وایې ده خو د هغه نه هم ښه بیان وکړه هر یو به دلایل وایي د قرآن او د سنت کنزل به نه کوي کنزل خو سپک خلک کوي کنزل هغه څوک کوي چې هغه دا غواړي چې زما مور پلار ته د خلک کنزل وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسو کې او تن دا غواړي چې دا هغه مور او پلار کنزل شي وی نه داسې وسوږي وی چې دا بل هغې ته کنزل کې نو ستا هغې ته به کوي موږ د شیخ القرآن کنزل نه دي ښیري ګینې موږ لا ډېر ښه کنزل راځي چې بیا پښتوني کوستان کې طالب وما یو کوستاني طالب د پښتون جنگ شو نو هغه کوستاني کنزل کول دی پښتونو ورته کنزل کول په کوستانه کې او دوی وکړو چې په پښتو کې اړم شو ستا داسې ساداسي کې موږ نیولې ما ته غلې غوندې غوږ کې ما مړه سي ځان ستړی کې تاړه مې په پښتو کې کنزل کې کینا ما دې دا څو کتل وېړو خو به میخ شي کا نو موږ لړیا خور هم راځي او موږ لا چې موږ به قرآن او حدیث وایو او دا به ان شاء الله تاسو وګورئ چې کوم یو عالم دې ځای کینی نو دا هغه د خولې نه به د قرآن او د حدیثو شیبې رواني ابن جوزی رحمت الله علیه یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی ابن جوزی تاریخ میں کود نو لیکلیو چې ابن جوزی رحمت الله علیه چې وکاله تقریر لاته نو خلق با یو ورځ مخکې راغلیو ځای به نیولیو چې نږدې و تناسب چې بیان یې واورم دته وګورم د ابن جوزی رحمت الله علیه تقریر په دریو خبرو مشتملو یو دا چې هغه به کله تقریر کو نو هغه به د قرآن آیاتونه ډېر پخوانو وي دویم هغه به احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په دلیل کې پیش کول او دریم هغه به اشعار د عربو وي اشعار به وي او پاغي به د خپل خبرې تایید پیش کو الحمدلله زمون مرګري چې کله شروع کی نو د قرآن آیاتونه او د هغې تطبیق او د هغې خود احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم او ورسره اشعار په مختلفو جبو کې نو هغې سره یو نور حسن یو نوره مزه پیدا شي عرض مې دا کو زمونږ مقصد صرف او صرف د الله د توحید اشاعت دی زمون مقصد د سنتو د پیغمبر اشاعت دی زمون مقصد د شرک او د بدعت رد دی د رسومات باطله رد دی زمون مقصد د مسلمانانو او موحدینو اتفاق او اتحاد دی د مغضوب علیهم او د ظالمین سره اتفاق زمون مقصد نه دی هغه موږ کې وایو غیر المغضوب علیهم ولا الضالین داغه چاپلارم بیا چاگه سره د علم گمراه شوی دی یا غی حیران او پریشان دی
نو موږ اتحاد غواړو اتفاق غواړو خود هغه چا غواړو چې هغه صحیح عقیده ای دا هغه چا غواړو چې په توحید باندې مضبوطی دا هغه چا غواړو چې هغه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په سنت باندې ثابت قدمي نو موږ دا هغه سره اتحاد او اتفاق غواړو موږ د مسلمانانو ملکونو کې امن غواړو خصوصا زموږ ملک پاکستان موږ وایو چې بدی کې امني سکوني او یو خبر درته کوم څوک برازي ای به یو څوک څوک وای دا کوپر دی څوک وای زګا د کوپر دا پتو دی ډیره خلګي ما ډیر ملکونه کتلی دي خو د پاکستان په شان دی بل ملک نشته ګوره بل ملک داسې اجتماع نشي کوله بل ملک داسې درسونه نشي کوله دا یو پاکستان دی چې پدې کې اجتماعات دي پدې کې درسونه دي پدې کې مدرسې دي پدې کې علما او طلبا دي نو چې دا ملک د کفر شو نو ماته د اسلام ملک خای چې زاغي تلاړ شو او دا پرېدو او کنا که پدې ملک د اسلام کار کیږي نو زما مهربان دروانونو په ځای جوړ کا دروانونو په ځای د بدای په ځای خو آیا د بدی خبرې په ځای خو آیا او دا د یاري خبره نه دا د زړورتیا خبره ده چې ته دعوت چلے او پای کې ستا عقیده دای چې کای څوک را سره نه الله را سره مل او زما اس پروا نشته ما چې کمایاتونه ویلو پای کې الله دا وایي ان ولی الله الذي نزل الكتاب ان ولی الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين زما پیغمبر دای دوایا اعلان ورتوکا ان ولی الله الذي نزل الكتاب زما دوست او زما مرګره او زما معاون الله غزاد دے چې قران را لګل دے وهو يتولى الصالحين او دا الله دوستی کوي دا غچا سره چې وینه کان صالحین چاته وي صالحین هغه چاته وي چې دای خبره مخکې ذکر کړی دا غي خبره مخکې ویلې ده چې دا غي خبره دا چې غي وای ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم یقینا هغه کسان چې تاسو بغیر د الله نه را مدد کوي تاسو ورته بغیر د الله نه را مدد شوي عباد امثالكم ستاسو غوندګي بندګان دي حاجت رواهان دي ستاسو غوندګي بندګان دي الہان دي ستاسو غوندګي بندګان دي هغه مددګاران دي عباد امثالكم فدعوا فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين رامدد کئی غی لرا چغ وردوی ستاسو امداد دیوگی ستاسو سوال لی منظور کی ان کنتم صادقین کتاسو رشتینی ای زی وردوی رامدد شی رامدد کا آغا پیر رامدد کا آغا ملا رامدد کا آغا ملنگ رامدد کا او زاغا دستا امدادو کی خپلا محتاج دے و عاجز دے اللہ دا آگی ذکر کئی چاہا خپل عاجز دی او محتاج دی او دا غی وسوس کی حسوب نشتا سورہ فرقان کی چکل دا غی ذکر کئی نو اللہ فرمائی چاہا طول عاجز دی محتاج دی اگا چتا سوی رحمت کوئی او چگی ورطا ہوئی وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا ونی واللہ بغیر دا اللہ نا نور حاجت سر گون کی حاجت پورا گون کی نشی پیدا کو لئے سیاو شے وهم یخلقون
هغه خپل پیدا کړی شوی دی ای خپل مخلوق دی هغه پیدا کړی شوی دی ولا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفع واقدار ندی ځان لا نه د ضرر او نه د نفع ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا واقدار ندی د مرګ واقدار ندی د ژوند واقدار ندی د پاسېدو د قبر نه سوره صفا الفاظ وایي واغه چې تاسو ورته رامدد شوای ټکرا نشي ورکوله تاسو ورته رامدد شوای نو فائدہ نشي ورکوله تاسو ورته رامدد شوای نو ځان نه مرګ نشي لري کوله تاسو ورته رامدد شوای ځان له فائدہ نشي ورکوله تاسو ورته رامدد شوای د قبر نه نشي را پاسې ده اللهم ارجل يمشون بها آیا دا غیخ پیشتے جدلل کئی باغی باندی ام لهم ایدی یبدشون بها یا دا غی لاستے چنیول کئی باغی باندی ام لهم آیون یبصرون بها یا دا غی سترگشتے چلی دل کئی باغی ام لهم آذان یسمعون بها یا دا غی وگونا سیچ باغی اوری چطو آئی مڑی اوری اور آمدد چی وگونے ایسے چپاگی واوری قُلِدُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِي فَلَا تُنظِرُونَ وائے ورد پیغمبرہ قل کلچ سخت زائراشی پیغمبر پاک تا اللہ مکشا وائے وطا اعلان ورتاو کا پڑان تکلی ورتاو آیا قُلِدُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِي وائے ورطا پیغمبرہ را مدد کئی ستاسو دبرخی خاوندان او بیا زمان دا مرگ بندو بستو کئی وَلَا تُنظِرُونَ مالا مولد مرا کوئی لاسو مزاد سچی کوئی نو کئی لاسو مزاد دے محترم مرگرو ما خوین صرف یو سو تمیدی خبری کوم زکا سترم دیر زیادو ما طبیعتم برابر نو دا اجتماع رازی یا زمنگا دروجی درس شروع کی دا غین یو افتا مخینا پا مایو کیفیت شروع شی زبیا پا خبرہ پورا معذرم برابر نہیں او سوچو نہیں خیالو نہیں کور کم زما دا غالی بیا نو پا ما ٹول پوئی وی چیڑای ما زگوی دی وقت که گوری جنگ گئی زگا جی زب خیالو دماغ دا غی زگا دا دیر لوی بوجی و کلا چه افتتاو شی نو بیا ضرور روخش ما نن کو صرف افتتاو شوا نو دور آیا چه دا مازغون آگا بوج لکم شو زمالا اللہ دیر خمرگری را کلی لولو علماء دا عبدالجبار شیخ ہوندے کے عالم مصنف خط مقرر عالم چاگا ماسپخین نرا رسیدلے دا لولو علماء راگلی او دیزای ناستی نو دا خمرگری اللہ را کڑی چاہ سیج سنبال کڑے شمس العادی دی او فیاض دی چا انتظامات سنبال کړي زمنګ د زلیم او د پنځپیر مارګرو چا د لوډ سپیکرو د بجلو انتظام سنبال کړي مومن ګل او د هغه ټیم او د هغه مارګري چا یو شی او چا بل شی زه بیغمم خو بیا ما بوج په مایی کله چې افتتاح شي او زه افتتاح کوم زمانه هغه بوج لري شي نو ما زیګر افتتاح کولا شمس العادی راتوی ماخام با افتتاحو کی ماخانو تر ماخام اگو چه سب ما تیر شو اگا تیر شو ما زیگر رال ما ناستو ما دیوی چی ارا ما سخوتن تا بیانو کی ما زمان کیفیت نسا خبری ما زیگر تر ماخام در میادا چه ما تیر شو اما تا پتا دا و نور صبر نشم کولے زبا افتتاحو کم نو زمان بالک دماغ پارام شی بیا تاسو کوئی چی سکوئی ونن دائی دا درخواست کوم چنن 9 بجے پروگرام ختم کی او بیا دا آگے نا بعد مرگر استڑی دی
ای به دمو کی او انشاءاللہ د سهار نه بیا درس قرآن او بیا به انشاءاللہ پروګرام شروع کیږي ټول وخت په مینا او محبت باندې تاسو دی راغلی بازار لنه راغلی سودا لنه راغلی نو کوشش کوئی چې خپ مینا او په محبت ناسي چې څوک بیان کوي چې اغلا خنور کوي الله دې ما او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې زمونږ د اجتماع په خیر خیریت سر تورسي یو دعا وکړي چې سوره مرګري دې اجتماع راغلي دي الله دې ټول له اجر عظیم ورکړي کوم مرګري روان دي الله دې په خیر خیریت باندې دې ځای تراورسي کوم علما بیانونه کوي الله دې دا غي د خلونه د قران او د سنت چینه رواني کی الله دې غي له توفیق ورکړي چې غي د قران او د سنت خبره وکي الله دې دا غي خلی د بدو ردو د کنزلو او دا خبرونه اوسادي چې هغه مناسب د دې ځای سره نه دا ځای چې چا دا ځایونه ورکړي چا ځمکه ورکړي چا مرګرتیا کړی دا الله د رضا لپاره الله دې هغه پارس کې برکتونه واچي حضرت شیخ القرآن دا مرګري چې سوره وفات شوی دي کناری ندی که زنان دی که مشران دی که کشران دی زمنګ د خاندان دی او که بهر دی الله دې ټول هغه جان کېسته کی او الله دې زمنګ د اجتماع سر ته ورسي الله دې تاسو له توفیق درکړي چې تاسو په خپل ځایونو باندې خپ مینا او په محبت ناسي او دا بیانونه واوري او الله دې د ملک د اصلاح د پاره بلکې عالم اسلام د اصلاح د پاره یو خزر یو ګرځي په فلسطین کې چې سوره مجاهدین jihad کوي یا په نور ځایونو کې د الله د دین د پاره jihad کوي الله دې هغه له نورم توفیق او طاقت ورکړي او ظالمان دې الله په خپل قهر او غضب باندې تباہ کړي وصلی الله تعالی